الله رسول فرماي تي تر طول جر دعاء قبل يجي تر طول جر هغه دعاء د چی اغه یو سړی وبل چاته وکي یو سړی غایبانه دعاء غایبانه دا معنی ته په معنی خبر ز دعاء درته وکي او زپتان ایم خبر ته ماته دعا وکړه الله رسول فرمای ان اسرع الدعاء اجابه دعوه غائب لغائب یورک وبل ورک یو پټ وبل پټ یو نامعلوم وبل نامعلوم بس دعا وکړه الله دې شاد لره الله دې آباد لره او الحمد لله ثم الحمد لله ثم رزناني ثم رسبن سري ثم رسبن جري ثم مسلمانان دعا غان را تکي الله دې مشته دې عمل را نصیب کی چې بیا څوک مشته دعا وکي الله دې دا هغه عمل وساتي چې څوک به دعا راته وکي و دا الله رسول فرمایي ته چې کله دا غواړي چې دا دعا زما قبول شي یا زما په ما پسې دعا قبول شي پټې دعاګانې کوي هغه پټه دعا دا ده زه د تهجد پر کیم ته د تهجد پر کیم ته د لمانځه بعد زه د لمانځه بعد ته ماته دعا زه تا ته دعا لکه خاص کر بابا وادي چې دعا کوي دا نو ولي وي په دې دعا کې ریا نه وي په دې دعا کې ریا نه وي دا خلوص دی د اخلاص ډکه دعا وي کله چې زه په شاله په تا پسې دعا وکړم ته په ما پسې دعا وکړي زه ته په ما نه یې خبر زه دعا درته کوم زه په تا نه یم خبر ته و ماته دعا کوې د الله رسول فرمایي دغه دعا بیا الله رب العزت بلا شبه او ډېر ژر یې قبلوي ډېر ژر یې قبلوي یا کله کله یو سړی ناست په مجلس کې زه ناست یم ته ناست یې زه په زړه کې تا ته دعا کوم دا هم پټه دعا بلل کیږي زه په زړه کې تا ته دعا کوم ته په زړه کې ماته دعا چې زما په دعا یو الله خبر دی چې زه تا ته کوم یا ستا په دعا یو الله خبر دی چې ته ماته کوې دغه دعا الله فرمایي ډېر د الله رسول فرمایي دغه دعا بیا الله ډېر ژر قبلوي د قبلېدو وځایته هغه دغه دعا چې دغه رسېږي او دا جبه حدیث درته وایم د مسلم حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي وایي دعوه المرء المسلم لاخيه بظهر الغيب مستجابه عند راسه ملك مؤكل الى اخره ما بتاعت سواي يلا بابا وبخش ادي وبخش زما يارو بخش زما ام سایه وبخش زما استاد وبخش زما شاگرد وبخش زما پیر وبخش زما مرشد وبخش زما مورید وبخش زما پلانای پلانای دا دعا خو ما تا وکړه دا اوس په ظاهر خو زما استاد دا خیال دی چې یاره ما اوس دوه منټه د دوه ټیم هغه ما پرېدی خلکو ته وکړه اوس عجبه وایي د الله رسول وایي کله یو مسلمان چې بل مسلمان ته غایبانه دعا کوي زه په تا نه خبره ته په ما نه خبره و د الله رسول فرمایي وایي دلته چې دا دی دعا کوي وعند رأسي ملك مؤكل كلما دعا لأخيه بخير قال الملك المؤكل به آمين تما تدعا كي يا الله أباد لري شاد لري زتا تدعا كوم يا الله ده طول ومت مغفرتو فرمايا يا الله پلاني وبخشي پلاني بمار دي پلاني پا جيل كده عافية صديقي پا جيل كده يا الله ته په عافیت سر را خلاص کی دا دعا وی در تک ماو د الله رسول فرمای او ملائکه الله مقرره کړی هغه څوای امین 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 اشه چې ته زما پر دعا باندې امین وای هغه به ډیر ژر قبلیږي کبا ملائکه ستا پر دعا ز امین وایم دا به ډیر ژر قبلیږي آیا کبا دا فرشتہ غټه خبره ده او څونه چا خبره ده ما چې درته وایم یو بچی نن پیدا سو خپل بابا وادی ته والله که دومره ضرورت لري لکه موږ چې مؤمنان مسلمانان چې وچا ته لري د الله او رسول ته لري اوس دا خبره خو وس ولا ما تا ته دعا کوله بابا ته مې دعا کوله ملائکه وای امین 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 صدا کار وسو اوس نو ملائکه بل سوای ولک بمثلین سوای وای الله دې ستاده پارم د غسک ته وای الله پلانې ژوندې لري ملائکه سوای الله دې تاسو ژوند دی لري یا الله پلان ته حلال کاروبار ورکې صحیح سو دغه ماته دعا وکړه ملایکی وار ول امين به څه ویل ول تا ته دې الله حلال کاروبار درکې یا الله پلان یې کامیاب کې ملایکه وای امين بیا بیرته وای الله دې هم کامیاب کې یا الله دې هم کامیاب کې الله اکبر قربان تخبل دمس قربان د الله تر وحدانیت
قربان د محمد رسول الله مبارک تر ختم نبوت څنګه لاره را شو ولید اوس کما دعا کولای ورور ګرځ ورستا ته په دعا را تیرې دل یا نو پلانې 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 صحیح سن اوس دلته الله فرمای دا ستا د شو د وجی دا ته چې شش کوي الله ملائکه را واسطه ول ونه س امینه من رب دی وای الله اکبر او به دام نش ما خالیتات دعا وک ملائکه سوای يا الله د دم کار برابر کې دیم شاد لري دیم آباد لري دیم مخرب اے الله اکبر تیراس چې موږ تاسو دعاګانې کوو یو خو به زه چې تاسو دعا کوم غایبانه دعا ده ملائکه امین باندې وای او دویم بی ریادا بی لوییدا بی نامدا بی شهرت ده او دویم ملائکه وای ګورې د مسلم حدیث دی ملائکه وای یا الله ودتم د غمر آبادی وو کامیابی ور نصیب کی ودتم د غمر آبادی وو کامیابی ور نصیب کی اوس که یو سړی اوس نو بل خبره ده کچا وچا ته بد دعا کوله باقی کی ملائکه امین وای یا امین وای صحیح سنو بیا ملائکه دا وای چې کته مر دا وای چې خدای پلانې تبا کی مسلمانانو د پاره کافرانو د پاره نه دا غو د پاره نه چې از موږ ونیم زره کشنیان را ټوکری ټوکری کو دا غو د پاره نه غو د بدعا پرز چ کو به د خپل مسلمان ورور د پاره ته وای الله تبای کی ملائکه وای امین بیا دا ور سره چې خدای دې ام تبای کی دا شی نست دا د ایمان او د اسلام خبره ده دا د د دنیا او د اخرت خبره ده والله دې مشتره نصیب الله دې را نصیب په دې خبر کې یو دې خبره نه درته کړی ستې به کتابای ګر سره د یوې انې تاوان مې دی یا د دنیا یا د آخرت بیا یې ولې نه کوو بیا ولې موږ دغه دعاوې چې دي هغه نه کوو بیا ولې موږ بله خوا ته تللي بیا ولې موږ پر چپه باندې روان یو سبحان الله سبحان الله